تلقى مشي وقت ما بخير جان قلت لكم شو خالد تتحر كله وبخير عليه واي اي سي سي وورلد كاب روان دي دو درت سنرشتم او پدې کې د پاکستان او د انډیا چې کوم میچ دی نو ټول دنیا پدې باندې نظر دی یو غټ میچ بھائی د پاکستان او د انډیا ترمنځ چې کوم میچ دی پدې کې د دهشتګردو له طرف نه د حمله خدشه ده او اضافي چې کوم سکیورټی ده نو هغه آی سی سی له طرف نه دغه تصدیق هم شوی دی چې اضافي سکیورټی دا ورکړه شوی ده نو دا یو غټ میچ دی د پاکستان او د انډیا ترمنځ کوم چې په 9 جون باندې لوبول کیږي او انټرنیشنل کرکټ کونسل آی سی سی دغه تصدیق هم کړی دی د اضافي سکیورټی نو ظاهر خبر دا یو خو د دنیا د ټول غټ میچ دی د ټول دنیا پہ نظر دی نو په دغه ورځ باندې به اضافي سکیورټی ورکولی کیږي او سکیورټی به وي د نیویارک چې کوم سټیډیم دی په دې کې به دا میچ لوبیږي او پاکې پولیس ایف بی آئی او ایم ٹی اے پولیس دغه شان فائر فائټرز دا ټول بدلتا به ډیوټیانې به کوي او د پاکستان د بهارت میچ انټرنیشنل سټیډیم دا په نیویارک کې لوبیږي دلته شیډیول دی نو دا اویرنیس نه دی کلم چې د پاکستان او د انډیا میچ دا یو غټ کراؤډ دلته او د ټول دنیا په دې باندې نظر وي نو اکثر هم دغه شان ته کیږي تیر ځله به هم تاسو ته مونږ ویلاګز کې ویلي وو چې را دغه شان خطره شته نو دا ځله هم دغه خطره ده او د آی سی سی چې کوم سکیورټی اضافي سکیورټی ده نو آی سی سی دغه تصدیق هم دا کړی دی بہرحال څه کیږي چې سم بھی بیا به تاسو ته مونږ اپڈیٹس درکو خپل رائے راته هم ضرور په کمنټس کې راولېږئ ډېره مننه زما ویډیو لپاره مخ تویستو هم کتل خوش په خورس الله پامان